سلامونه ستړي مه شئ. د CSS کورس دا شپږم درس ده. په دې درس کې به هم مونږ کوم چې مونږ د ټکسټ چپټر شروع کړی و د هماغې پاتې برخه به ووایو. دا درس ده، ورپسې بله ویډیو هم د ټکسټ برخه کې د ټکسټ چپټر کې پاتې ده، نو هغه به هم مونږ ووایو. هیله ده چې زما په درسونو باندې به تاسې پوهیږئ او تر اوسه پورې چې ما HTML ویلی ده، CSS ما تاسو ته شروع کړی ده، دغه کوم 15 درسونه چې ما تاسو ته ویلي دي. هیله ده چې په هغې باندې تاسې پوه شوي یاستئ. که بیا هم کوم پوښتنه لرئ، کوم سجیشن لرئ، کوم پیشنهاد لرئ، نو هم دې ویډیو په کمنټ کې ما ته لیکئ. انشاءالله زه تاسو ته ځواب وم او په هغې باندې زه فکر کوم. نو راځو د کمپیوټر سکرین ته او مونږ د خپل درس مخته وړو. ښه نو زه څه کوم، راځم دا فولډر زه اوپن کوم په VS کوډ کې، او زه به داسې وکړم چې دا به هم تیار اوپن کړم په براوزر کې چې مونږ کار وکړو. راځو دلته، دا همغه یو فایل ده چې کوم مونږ مخکې پکې کار کړی و. زه فایل نه بدلوم چې زموږ ټول درسونه په همدې یو ځای کې مونږ ته معلوم اوسي او تاسې هم بار بار هغه وکتلی شئ او تاسو ته هم تکرار شي. نو زما دا اکسټنشن به مکمله لوډ شي، هغې نه وروسته به مونږ درس شروع کوو. دا زما CSS فایل ده، دا زما د HTML فایل ده. ګورئ کله چې تاسې ریل پروجیکټ باندې کار کوئ، هغلته به تاسو سره په سلهاو فایلز وي، داسې د CSS فایلونه به هم وي، د HTML فایلونه به هم وي، جاوا سکرپټ به هم وي، او کوم چې بیک انډ کې تاسې کوم لانګویج استفاده کوئ هغه به هم وي. نو په دې خاطر باندې دغه تاسې کوم پروجیکټ چې ده هغه باید فولډر سټرکچر باید جوړ اوسي. ښه نو زه راځم د CSS فایل ته، نن چې کوم مونږ درسونه وایو هغه به زه دلته په کمنټ کې ځان سره ولیکم. دلته به مونږ فارورډ سلیش واخلو او دا به مونږ دلته بیرته کلوز هم کو، او دې ته به مونږ ولیکو چې لیسن نمبر 6 په دې کې ټکسټ پراپرټیز دي او دا به مونږ وایو. ښه نو لومړی پراپرټي چې مونږ وایو هغه ټکسټ ډیش الاین ده. ورپسې به مونږ وایو چې ټکسټ ډیش همداسې مونږ د بل شته ده چې ورټیکل الاین په دې رقم، او بل به مونږ ټکسټ شیډو، ټکسټ ما دلته ځان سره لیکلی دی، ټکسټ ډیش شیډو، دا به مونږ وایو. دغه درې پراپرټیانې دي چې هر یو بیا خپله ویلیو لري چې د لیفټ، رایټ، سینټر او جسټیفای. همچنان د دې لپاره هم مونږ مختلفې ویلیوګانې لرو چې ټاپ ده، میډل ده، باټم ده. او همچنان د شیډو لپاره هم مونږ څه کوو، بیا مونږ به څه کوو، دلته به ورته دې لپاره ویلیوګانې ورکوو. ښه نو راځو یو ځلې دغه فایل به مونږ خپله وګورو چې په دلته مونږ کوم ځای کې کولی شو چې دا پریکټس وکړو. ټکسټ ډیش الاین ښه همداسې دا ده پکې، دلته به راشو. دغه جوین اور کمیونټي چې کوم ده په دې کې به مونږ دغه لومړی چې کوم پراپرټي ده دا به مونږ پریکټس کوو. څه کوو، زه راځم د HTML فایل ته، زه ګورم چې دغه P2 ده. ګوره مونږ کوم کلاس ورته ورکړی ده، P2 کلاس مونږ ورته ورکړی. نو زه راځم د P2 کلاس دلته چې کوم مونږ سلیکټر اخیستی ده هغه په دې ځای کې ده ډاټ P2، صحیح ده. د دې په منځ کې به مونږ کار کوو. څه کوم، زمونږ پراپرټي څه شی ده، ټکسټ ډیش الاین ده. د دې نه مخکې به زه تاسو ته راشم، دغه کار چې مونږ دلته کوو دا به زه تاسو ته یو ځلې په ورډ پروګرام کې ووایم چې دا مونږ په ورډ پروګرام کې هم لرو. تاسې به که ورډ پروګرام مو ویلی وي نو تاسو ته به دا روښانه شي. ګورئ مونږ د ټکسټ ډیش الاین لپاره مونږ دا برخې لرو. ګوره یو لیفټ ده، سینټر ده، رایټ ده او همچنان جسټیفای ده. که مونږ دلته ماوس ورباندې راوړو، دلته ګوره هر یو لیکلی دی چې الاین لیفټ، الاین سینټر په دې رقم. نو دغه کار مونږ بیا په CSS باندې کولی شو. که چېرته زه راشم زه ورته ووایم چې الاین لیفټ یې که، نو دا به ګوره لیفټ طرف ته ماته څه کوي، الاین کوي به. زه ورته وایم سینټر ته الاین که، ګوره سینټر ته به الاین کوي. دې طرف ته مونږ کوو، رایټ طرف ته الاین کولی شو. بل څه شی ده، جسټیفای ده پکې. جسټیفای څه کار کوي، هغه دلته دغه څنګونه چې کوم دي لکه د دې دا پاتې برخه چې ده دا دلته دې سره تکمیلوي. نو دغه کار مونږ په CSS کې کولی شو د ټکسټ ډیش الاین پراپرټي په واسطه باندې. څه کوو، زه ورته اول وایم چې ډیفالټ څه شی وي مونږ سره په انګلیسي کې هغه لیفټ وي. که لیفټ زه واخلم نو په دې باندې به کوم تاثیر نه غورځوي، دغه زموږ دا پیراګراف ده، صحیح ده. که ریفرش یې کړم ګوره هېڅ تاثیر یې ونه لره.
نو ځکه چې ډیفالټ چې د ډیفالټ لیفټ وي تیار. زه ورته بل چې مونږ ویلیو لرو هغه سنټر ده. زه ورته وایم چې دا ماته څنګه کا سنټر ته که. نو که زه راشم ریفرش کړم اوس وګوره دغه پیراګراف ماته سنټر ته که. لکه څنګه چې ورډ پروګرام کې مونږ سنټر ته کولی شو په عین شکل باندې د CSS کې مونږ کولی شو ټیکسټ ډیش الاین بیا ویلیو ورته ورکو سنټر. بل د مونږ سره ویلیو لرو رایټ مطلب دا دی چې تاسې ښي طرف ته ده د دې الاینمنټ وکړه. نو ګوره الاینمنټ یې ماته څنګه که الاینمنټ یې د ښي طرف ته که. بل مونږ لرو جسټیفای. زه راځم جسټیفای لیکم. جسټیفای څه کار کوي ګوره ما درته ویلې چې څه کار کوي ډیفالټ څه رقم وي د سی. نو دغه څنګونو برابرولو په خاطر باندې مونږ څه کوو جسټیفای نه کار اخلو. ګوره څنګونه دلته اجسټ کړه برابر یې کړه. نو دې لپاره مونږ دلته بیا جسټیفای لرو. که زه راشم دا ریفرش کوم ګوره دا څنګونه دلته څنګه شو جوړ شو د دغه کوم دغه چې مونږ لرو پیراګراف چې لرو. ښه دا زموږ د ټیکسټ الاین و. بس همدومره کار دی په دې کې یعنې کوم سخت په دې کې څه شی نشته. مونږ پراپرټي لرو ټیکسټ الاین د دې لپاره 4 ویلیوګانې لرو چې هغه ما تاسو دلته لیکلي وي چې لیفټ ده رایټ ده سنټر ده او بل جسټیفای ده. ښه نو دویم مونږ لرو چې ورټیکل الاین. ورټیکل الاین ګوره د ټاپ د میډل د باټم د دغه 3 ویلیوګانې لري. څو نورې ویلیو هم لري خو دغه یې ډېرې مهمه دي چې مونږ یې تاسو به ورسره پروجیکټونو کې دې سره مخ کیږئ. د هغې لپاره زه ما څه وکړه دلته یو ټیبل ما واخیسته. صحیح شو ګوره ټیبل دا چون تاسې به په HTML کې دغه ویلی چې ټیبل څنګه جوړیږي. بیا TR څه شی ده TR زموږ سره یو رو ده او بل پکې دې په منځ کې څه شی دي کالمونه دي. د کالم اخیستلو لپاره مونږ TD نه استفاده کوو. نو دلته چې دا مونږ ټاپ لیکلی میډل مو لیکلی او باټم مو لیکلی او هر یو ته ما څه کړي دي جلا جلا یو کلاس ورکړی ده. که مونږ راشو ګوره په دې رقم ته به مونږ ته ښکاره کېږي دا یو ټیبل ده یو رو ده پکې او 3 پکې کالمونه دي. نو دلته زه غواړم چې دغه دې راشي دې ځي ته ټاپ ته دې راشي او دا دې په میډل کې اوسي او دا دې څنګه وشي د باټم کې دې اوسي. د هغې لپاره زه څه کوم ګوره ما دې ته اخیستی د ټاپ په نوم باندې یو کلاس. تاسې ورسره هر څه اخیستلی شي خو ما ویلی چې تاسې باید ښه ورباندې پوه شئ نو په دې خاطر باندې ما ورته داسې کلاسونه ورکړي دي. او ټیبل ته ما څه کړي دي ګوره ټیبل ته ما داسې په دې ځای کې ګوره ټیبل ده بیا ټیبل په منځ کې TD ده خو دا تاسې عین شکل باندې ولیکئ ځکه دغه پراپرټیانې به مونږ ته وروسته راځي. دغه کلر به تاسې ویلی خو دا دوه پراپرټي د دې په خاطر باندې چې تاسې د ورټیکل الاین باندې پوه شئ نو ما دلته اخیستی. نو په دې باندې تاسې تشویش کې نه شئ دا فقط تاسې په همدې رقم ته بیا ولیکئ چې تاسې مثال کاروو. نو زه څه کوم زه راځم ډاټ ټاپ سلیکټر ما واخیسته. د دې په منځ کې زه ګوره ورټیکل بیا ټاپ ورته ویلیو ورکوم. نو دا به چیرته اوس راځي دا یو باید راشي ټاپ ته په دې ځای ته باید راشي. که ریفرش کوم ګوره دا څنګه شو ټاپ ته راغی. بل میډل چې دا میډل تیاره په خپله هم میډل کې ده نو دې لپاره زه څه کوم میډل کې ورټیکل ډش الاین بیا میډل ورته ویلیو ورته تغیرات نه معلومیږي. دا باټم چې ده زه راوړم لاندې برخې ته د دې لپاره زه څه کوم ما ګوره کلاس ورته ورکړی ده چې باټم. نو دا به زه سلیکټر په حیث باندې اخلم. زه به راشم دلته لاندې ډاټ باټم په نوم باندې او ورټیکل ډش الاین بیا مونږ سره کالن پسې مونږ څه کوو ویلیو ورته ورکوو چې باټم. نو دلته که زه راشم دا باید څنګه وي دا باید په دې لاندې برخه کې ماته راښکاره شي. نو دا مونږ سره بله پراپرټي چې مونږ دلته ورټیکل الاین وایي. ورټیکل وایي داسې یو برخې ته کوم چې پورته نه لاندې وي نو دې ته وایي ورټیکل په دې رقم ته چې کوم وي او بل هاریزنټل لرو هاریزنټل په دې رقم وي. نو تاسې باید دا یاد کړئ چې ورټیکل داسې وي. نو دې لپاره مونږ څه کوو ټاپ میډل او باټم مونږ اخیستلی شو. بله پراپرټي مونږ لرو ټیکسټ ډیش شیډو په نوم باندې. د دې لپاره به زه داسې وکړم چې بیکګراونډ سپین وي. زه راشم او وګورم چې بیکګراونډ سپین کوم ځای کې مونږ اخیستلی شو را به شو د دې په آخر کې. دلته زه څه کوم زه اخلم چې یو H1 ټیګ به زه واخلم. H1 ټیګ ما واخیسته دا ټیګ باندې به تاسې پوهیږئ. نو زه وایم چې آسان ټایپینګ پښتو ټایپینګ .com دا ویب سایټ خو به تاسې زما لیدلی وي که نه مو وي لیدلی یو ځلې ورشئ ویې ګورئ یا تاسې ډیزاین وګورئ کارونه یې وګورئ نو تاسې به ډېر شی ورنه زده کړئ. نو زه ورته وایم چې پښتو ټایپینګ .com is آنلاین ټایپینګ ویب سایټ په دې رقم. نو که دلته مونږ راشو اوس وګورو دا به ماته چېرته ښکاره کېږي دې ځای کې ښکاره کېږي. زه وایم چې دې ته باید څه وکړمه شیډو ورکړمه یعنې
کوم چې سیوری ورته وایي هغه زه ورته ورکول غواړم. نو زه څه کوم، زه راځم دلته ورته یو کلاس ورکوم. دلته لیکم چې ټایپینګ. ښه ما ټایپینګ دې ته کلاس ورکړه. زه راځم دا د سلیکټر په حیث باندې دلته زه اخلم ټایپینګ. او بیا موږ څه کوو، ګوره ټیکس ډیش شیډو دا ما سره پراپرټي ده. بیا ما څه وکړه کالن، دا به تاسې سټرکچر کې ویلی وي. ګورئ دغه 2 پیکزله چې کوم موږ واخیستل 2 دا شو 15 دا شو او دلته ما ورته کلر ورکړه. دلته که تاسې وګورئ دا اچ شیډو، اچ شیډو نه مطلب دا ده چې هاریزنټل شیډو، بل وي شیډو لرو، ورټیکل شیډو، او بیا دغه بلر ده، بلر چې څومره تاسې دې ته بلر ورکوئ او همچنان کلر یې ده. که مونږ راشو دا به زه سیف کړم، یو ځلې به راشم براوزر ته. دلته وګوره ما ورته څه وکړه، شیډو ورته ما ورکړله، یعنې مونږ دې ته سیوری ورکړه. او کلر ما ورته څنګه انتخاب کړی، سور کلر ورته ما انتخاب کړی ده. نو دلته زه څه کوم، زه راځم ورته لاس ورکوم او دلته هم لاس ورکوم. اوس که مونږ راشو او اوس وګورو، ګوره دغه شیډو سیوری چې ده لاندې برخې ته راغی. نو تاسې کولی شئ هاریزنټل او ورټیکل دې ته څه وکړئ، ویلیو ورته ورکړئ او همچنان کلر ورته ورکولی شئ. کلر زه راشم دلته ورته ولیکم چې ګرین. ښه دې ته ما ګوره کلر مې ګرین ورکړه. زه راځم براوزر ته، اوس دا ریفریش کوم. باید رنګ څنګه واخلي، شین رنګ واخلي. نو په دې شکل باندې تاسې کولی شئ چې ټیکس ته شیډو هم ورکړئ. ښه نو دا اوس زموږ د مهم پراپرټیز په سی اس اس کې د ټیکس په برخه کې و. نو هیله ده چې په ورباندې پوه شوي یاستئ. ګوره دا هر یو پراپرټي چې ده دا ګوره ډېره مهمه ده. کله چې تاسو یو ویب سایټ باندې کار کوئ نو دا هر یو تاسو ته په کار راځي. نو باید صحیح دقیق یې زده کړئ، پریکټس یې کړئ. نو ویډیو در سره لایک کړئ، نور ملګرو سره مو شیر کړئ. ښه وخت ولرئ، آباد اوسئ.